میله ګرمه ده، میوزیک، سندرې او د ملګرو ټوکې ټول خوښ او خوشحاله دي. ناڅاپه لورا وایي: ای، تاسو خبر یاست چې ایک ته له خپلې نانځکې پرته خوب نه ورځي؟ زیموسکیما اوس د میکس هن پلاودن دا اصطلاح هغه وخت کارول کیږي چې څوک د بل چا کوم راز رسوا کړي او یا یې د شخصي شایانو په اړه خبرې وکړي. ایک د لورا په خبره خوشی نه شو، داسې ښکاري چې په اسانۍ به پخلا نه شي.